غزل څو شعر دي پسته خبره د جانان می یا باد یا وب پسته خبره د جانان می یا باد یا وب زړه می ټینګ نشي قدم می یا فولاد یا وب پسته خبره د جانان می یا باد یا وب زړه می ټینګ نشي قدم می یا فولاد یا وب دوارو کې یو ته شبه سر کې خخول وروي دوارو کې یو ته شبه سر کې خخول وروي دا شیرینه خبره بوار یا فرهاد دوارو کې یو ته شبه سر کې خخول وروي دا شیرینه خبره بوار یا فرهاد او وګه یو صف کې یو بل باندې نه ځایږو وګه یو صف کې یو بل باندې نه ځایږو منځ کې نور څه دي خو دغه یا جیداد وګه یو صف کې یو بل باندې نه ځایږو منځ کې نور څه دي خو دغه یا جیداد یا وګو او ژوند تر مرګي لکه کوی ته چې ورکوسي سره ژوند تر مرګي لکه کوی ته چې ورکوسي سره او قدم ښکته نه ځي ښکار یا بنیاد دا یو شی په اجازت سره وایم چې په کالاباغ کې د کډوالو اخر سره ډوبېږي په کالاباغ کې د کډوالو اخر سره ډوبېږي د ځانځانۍ دا کلي سکه یا آباد یا اوبه کالاباغ کې کډوالو اخر سره ډوبېږي د ځانځانۍ دا کلي سکه یا آباد او تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه ښوده تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه ښوده لکه د واورې چې ګوره یا جماعت تودو سړو مو نظریه په یو ځای پرې نه ښوده لکه د واورې چې ګوره یا جماعت او هم دغه وینو دغه ګورو ځي راځي کال په کال هم دغه وینو دغه ګورو ځي راځي کال په کال په پښتنه سیمه سیده یا فساد هم دغه وینو دغه ګورو ځي راځي کال په کال په پښتنه سیمه سیده یا فساد یو دوه شعر نور دي چې دا داسې نه چې تش بوتکي او دیواله ته ګوري دا داسې نه چې تش بوتکي او دیواله ته ګوري محبتونه خو سړي ته ګوري زړه ته ګوري او ما نه زما ژبه دارنګې سترګې نه اړوي ما نه زما ژبه دارنګې سترګې نه اړوي لکه ماشوم چې قدم اخلي او مور یې پله ته ګوري ما نه زما ژبه دارنګې سترګې نه اړوي لکه ماشوم چې قدم اخلي او مور یې پله ته ګوري او ماته چې ستا د خال نقطه معنا کولی نشي دا خلک ستا د مخ کتاب کې اخر څه ته ګوري ماته چې ستا د خال نقطه معنا کولی نشي دا خلک ستا د مخ کتاب کې اخر څه ته ګوري او ستا د ښایست معیار نظام ته درنګ په درنګ ودروي ستا د ښایست معیار نظام ته درنګ په درنګ ودروي لکه بنده چې راوځي او شاته غره ته ګوري ستا د ښایست معیار نظام ته درنګ په درنګ ودروي بنده چې راکوزي او شاته غره ته ګوري او ژوند په بلا مصیبتونو کې بې شوي زوی ژوند په بلا مصیبتونو کې بې شوي زوی دی که ډېر زار شي خپل ځان او خپل کاله ته ګوري د اشنایۍ په دې میدان فیصله چاته پرېږدي صحیح دی لاسو ته جانان یې ګرېوانه ته ګوري
شاید په دې میدان فیصله چاته پرېږدي سید الله جانان یې ګریوانه یو نظم ووایه نوې بیا به غزل ووایو نظم را سره بس بل نشته غزل ووایه نوې غزل کتاب نه ووایه نوې غزل بیخي نه ووایه دا ته ووایه زه اخري وفضل شعر تاسو ته ووایم اخیری په دې باندې اتفاق مل ملګري برابر بل ملګري ټایم نه خرابوي د دکان شو د بازار شو په لږ وخت کې محبت څومره هوښیار شو په لږ وخت کې عقل لاړ د لالچ تخره ته ووت دا فقیر څومره مالدار شو په لږ وخت کې عقل لاړ د لالچ تخره ته ووت دا فقیر څومره مالدار شو په لږ وخت کې زما خیال د مینې نو خو څوک کوم یا سرکوزي مزیدار شو په لږ زما خیال د مینې نو خو څوک کوم سرکوزي مزیدار شو په لږ وخت کې او تا ته څه پته ده ډېر څه پکې وینم مخ د باغ نه شو بهار شو په لږ وخت کې په مردان کې خوبو مسبلیږي صحیح پکې بس سید نوې غزل مکمله توجه شلوي چې د انسان د تقدیرونو کتابونه شلوي چې د انسان د تقدیرونو کتابونه سیزت غواړي د داسې ایمانونو کتابونه شلوي چې د انسان د تقدیرونو کتابونه سیزت غواړي د داسې ایمانونو کتابونه او تیارو سره کشتی کوي تیارو ته لاندې وځي تیارو سره کشتی کوي تیارو ته لاندې وځي وځکه نازل شوي په غارونو کتابونه او وینه پې د هوس د لیونۍ تندې اخته دي وینه پې د هوس د لیونۍ تندې اخته دي وراسته شو په مزغو کې په پنډونو کتابونه وینه پې د هوس د لیونۍ تندې اخته دي وراسته شو په مزغو کې په پنډونو کتابونه ښایست یې نه رکېږي محبت یې نه شو کېږي ښایست یې نه رکېږي محبت یې نه شو کېږي ګنډل غواړي د زلفو په تارونو کتابونه جانان ستا د نوم مقام پکې ځکه ورکېږي جانان ستا د نوم مقام پکې ځکه ورکېږي اوس نه لیکي څوک دلته په لاسونو کتابونه او انسان یې د خپل حسن د مداره را بهر کړ تړل به غواړي بیا په زنځیرونو کتابونه او دا مینه رانه هسې د املوکو تول کې لاړه صحیح د لوستلو غواړي د مخونو کتابونه عقل مې لږ د ډېرو خولو راله دماغ خراب کړو عقل مې لږ د ډېرو خولو راله دماغ خراب کړو د مسایلو راله دماغ خراب کړو او د غلامۍ د تصور سوری پرې ومچخو د پښتنو اوږدو کوڅو راله دماغ خراب کړو رب ته ولاړ خلک په بمو په ګولۍ والوتل بې غیر محفوظه سجدو راله دماغ خراب کړو رب ته ولاړ خلک په بمو په ګولۍ والوتل بې غیر محفوظه سجدو راله دماغ خراب کړو او په آبادۍ د بنګلو د بلاګانو راج دی د وطن داسې خزانو راله دماغ خراب کړو او آخري شعر ته وایم چې ادب ګونګې او سیاست د مصلحت په در کې د مشاعرو مشورو راله دماغ ډېره مننه سعید صاحب دا وګړی په وجود څومره غني دی خو پښتون وطن ګریوان دی ډېره مننه سعید صاحب د پروګرام آخري پای ته راځو او زموږ سره د پښتونخوا د سیمې چې کوم ځای پښتانه مېشته دي هغه به د خان د عابد صاحب د نامې نه خامخا خبر وي د هغې غټه وجه دا ده چې د ډېره ښکلې روزمره شاعري کړې ده ډېره خوږه شاعري کړې ده او د اعزاز خبره دا ده چې د عابد صاحب دغه د کتاب شاعري هم وړاندې ویلې شوې وه او اوس لا بل کتاب تیاری ورته کوي هلې ځلې شروع کړي دي الله دې وکړي چې دغه کتاب زر زموږ لاسو ته ورسېږي د هغې څه شاعري ډېره زیاته شاعري هم مخکې ویلې شوې ده
نو عابد صاحب ته به دغه خواست هم کوو چې کتاب دې زر زر چاپ کړي او زموږ لاسو ته دې ورسېږي او موږ په خپل یو پروګرام کې دغه ذکر هم کړی و چې عابد صاحب دې پښتنو له دې ولس ته ډېرې خوږې سندرې لیکلي دي د هغې ګډه وجه دا ده چې ما ورله د صاحب شاه صابر صاحب هغه یو شعر به زما خامخا چې ما به کله د عابد صاحب دغه نظم اورېدو چې په پېښور کې پاتخرمه جوړه وه او د هغې هغه کومه ویډیو هغه کوم عکس چې و ډېرو ملګرو ورسره جړل او یقینا چې هغه ډېر ګرځېدلی نظم او نو هغه یو شعر د صاحب شاه صابر صاحب چې په غږ اوږد چې پابندي ورسره یو څو مرغانو چې چغارې کوو دا په هغې مرغانو کې یو داسې سړی و چې ده د خپلو پښتنو دپاره اواز پورته کړی و دغه غږ یې د ټول ولس غوږونو ته رسولی و او د عابد صاحب د هغوی په غزل باندې ځو چې لیوني موسم له یاره لیوني کلي ته راشه لیوني موسم له یاره لیوني کلي ته راشه چې ګلاب یو بل له ورکو په سپرلي کلي ته راشه لیونی موسم له یاره لیونی کلي ته راشه چې ګلاب یو بل له ورکو په سپرلي کلي ته راشه په خوبونو کې ډېر راغلې د راتلو وعدې دې وکړې بې وعدې چېرته په ویښه ناڅاپي کلي ته راشه ته پښتون یې ته ښایسته یې زه د سترګو نه یېرېږم په تاخونو کې میخي سپېلني کلي ته راشه او ټول تیرا وږمه وږمه دې ټول تیرا نشه نشه دې لو د بنګو رانږدې دي خماري کلي ته راشه څه بلا کلونه وشي چې دې لوري ته رانغلې دا چې تا ته پردې ښکاري دې پردي کلي ته راشه او یا حسین داګې دې غواړي شاه منصور درپسې جاړي یا حسین داګې دې غواړي شاه منصور درپسې جاړي هر مقام د ثوابی دی یادوي کلي ته راشه او د سپرلي واده دې راغله شړشم بیا په ګل کېدو شو د سپرلي واده دې راغله شړشم بیا په ګل کېدو شو بنګړیوالې زموږ چم ته ځي راځي کلي ته راشه د جندول مایارو یاره په درګۍ به راتېرېږي ملکنډ درته ګلونه غوړوي کلي ته راشه او موږ د غرونو لیوني او زموږ ځان له یو انداز دی موږ د غرونو لیوني او زموږ ځان له یو انداز دی په خپل پیر بابا دې غواړي کونیري کلي ته راشه ستا غزل او رمابده ستا د زړه موسم ښه نه دی ستا غزل او رمابده ستا د زړه موسم ښه نه دی په رنګونو کې دې ډوب کا ماښامي کلي ته راشه د دغه عابد صاحب زموږ تر څنګ دی دلته راغلی دی او د خپل الله نه به هم عابد صاحب له ډېر ژوند غواړو چې موږ له او زموږ دې پښتون ولس له خوږې خوږې نغمې ولیکي عابد صاحب ته خواست کوم چې راشي او د خپلو مینوالو ته مخاطب شي فلسفان عابد صاحب الله اظهار صاحب نور الامین یوسفزی صاحب نظام صاحب ملک صاحب زما مخې ته زما ډېر درانه ښاغلي ناست دي خوشحاله یم دا د ځان لپاره د ویاړ خبره ګڼم چې د داسې خلکو په منځ کې ناست یم خالد اسرت صاحب دی عبداللطیف سیماب دی محمد سعید دی مخې ته مې د ثوابۍ درانه او پښتانه خلک دي امان الله خان امان ملګري دا اول مشهور وکړه د ثوابۍ په حواله ډاکټر صاحب ډېرې درنې خوږې خبرې د ثوابۍ په حواله وکړې زما خو ورسره خپله یو فطرتي مینه ده ډېره زیاته یو ورورولي مینه ده د دې خلکو سره په دغه پښتني مینه مې ورسره خپله یو مینه لرم د دې د خبرو سره زما ذهن ته نورې خبرې نه راځي د ثوابۍ په حواله خو په دغه خپل شعرونه ځایږم چې دا مې ویلي دي چې هره کوڅه چې شوه خالي د پښتنو د شوره مونږ په جړا کې ثوابۍ ته سترګې سرې ونیوې څنګه چې مونږ مدام د رحمت شاه صاحب صاحب او د ډاکټر ضیا صاحب او د صاحب شاه صادق صاحب په ناسته فخر کړی داسې د دې درنو ښاغلو په منځ کې په دې ناسته فخر کوم زما د بیمارۍ یو سلسله تېره شوه هغې کې د هر طرفه ډېرې دواګانې وې ډېر مینه وه هغې کې ما ته پته ده او ما سره رابطې د ثوابۍ د خلکو زیاتې وې او ما په دواګانو برکت دی چې زه نن راغلی تاسو سره دلته ناست یم ډېر خوشحاله یم شعرونه درته وایم یو درې شعر دی چې زمونږ د پت الپت وفا سندرې مه قتلوئ زمونږ د پت الپت وفا سندرې مه قتلوئ له پښتنې خاورې پیدا سندرې مه قتلوئ
او د وږو تږو د بېوسه ژوند خبر وکړې د وږو تږو د بېوسه ژوند خبر وکړې که دغه نه کوې اشنا سندرې مه قتلوې او چې د لاهور بازار حسن ته ګناه نه وایې چې د لاهور بازار حسن ته ګناه نه وایې په پېښور کې بې ګناه سندرې مه قتلوې یو دوه شعره نور دي چې زه لیونی د ګلبدن ومه زه نه وم خبر زه لیونی د ګلبدن ومه زه نه وم خبر دنیا خبر وه چې مین یمه زه نه وم خبر او د پښتونخوا نه چې بهر شومه نو پوه شومه د پښتونخوا نه چې بهر شومه نو پوه شومه زه د جنت وطن یمه زه نه وم خبر ستا د ټنګه کوره وته یم زار مازدیګریا ستا د ټنګ ټکوره وته یم اوس د اورېدو نه د بنګړو د شوره وته یم او زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی پته د دنیا ته چې د کم اوره وته یم زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی پته د دنیا ته چې د کم اوره وته یم او دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خرڅ کړی دی دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خرڅ کړی دی کور جوړوم بل خو د خپله کوره وته یم دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خرڅ کړی دی کور جوړوم بل خو د خپله کوره وته یم او اوس هم د جانان په نوم بلا ټپې کولی شم اوس هم د جانان په نوم بلا ټپې کولی شم ډېر که هم دوړېږمه د زړه د زوره وته یم او نورې په عابد پسې ساډوبې کوڅې مه ګوره نورې په عابد پسې ساډوبې کوڅې مه ګوره ناست یم په درګۍ کې او د ښار د شوره وته یم دا یو غزل دی د اوږدبار دی چې وختونه تش په مخه وانه اورېدل وختونه تش په مخه وانه اورېدل ځوانۍ هم په بله واړولې وختونه تش په مخه وانه اورېدل ځوانۍ هم په بله واړولې ماښام رنګین مازدیګرونه خوړو مستۍ هم په بله واړولې او سپرلي سپرلی سنگار راوړي رنگونه راوړي سپرلی سنگار راوړي رنگونه راوړي خدا په دغه سپرلی څه شوي وو سپرلی سنگار راوړي رنگونه راوړي خدا په دغه سپرلی څه شوي وو رانجه یې هم د سترګو وڅڅوئ کمسی یې هم په بله واړوئ او دغه ګلشن د ختمېدو نه و مالي په خپله پسې لور ته لاس کړو دغه ګلشن د ختمېدو نه و خو مالي په خپله پسې لور ته لاس کړو سمسور ګلونه یې هم ریز مریز کړه غوټۍ یې هم په بله واړولې او دا اخري شعر دی چې ابدي د زور د پیسې منې که نه تا په دې خپلو سترګو ښه ولیدل ابدي د زور د پیسې منې که نه تا په دې خپلو سترګو ښه ولیدل انسانیت یې زخم نه کو یاری یې هم په بله واړول ډېره مننه دوزخ کې به په ځان یو په جنت کې به د ځان یو په دوزخ کې به په ځان یو دلته مینه کول غواړي دا دنیا د یارانې ده ای ابدي د لیونیه دا چې بیا راته راخوږ شوې جوړې تا باندې راغلې چپه بیا د یارانې ده دغه شعرونه هم رایاد شول زه شعر هغه زما ډېر زیات خوښ دي د عابد صاحب ټوله شاعري زما خوښه ده خو بس دغه مې په دې موضوع کې ډېر زیات تاویږي راتاویږي چې خپل زړه چې دی نوي یاره مه راځه خپل زړه چې دی نوي یاره مه راځه تش زما د زړه دپاره مه راځه زه به ستا د کور په لاره نه درځم ته زما د زړه په لاره مه راځه د عابد صاحب دغه شعرونه هم تاسو ته ډالۍ او د دې پروګرام اخرنۍ میلمه صدر چې زموږ سره دلته چوکۍ سنباله کړې ده د صابر صاحب ذکر کوم او د صابر صاحب هغه سندره ما وختي هم ذکر وکړو چې هغه به کله په لاره باندې ځو نو موږ یې د ځان سره داسې ګڼو او وایو د ځان سره هغه به درته ووایم او په دغې سندره باندې به صابر صاحب له بلنه ورکوم چې بیا راته رایادې شوې د ژوند زړې قصې ارمان دی بیا راته رایادې شوې د ژوند زړې قصې ارمان دی بیا به بېرته راغلې هغه تلې ورځې شپې باران دی
داسې راته یاد دي چې باران به ورېدو کور زمونږ د خاورو ځای په ځای به څڅېدو مونږ به ورانې کوو بابا به قارېدو ارمان دی مور به پخولې ګرمې ګرمې پراټې باران دی مور به پراټو سره پیروي راکول مونږ به رونو خویندو په مزه مزه خوړل وخت به په رورو باندې رنګونه بدلول ارمان دی عمر له وړوکې وي انسان نه لویېدی باران دی بیا را باندې راغللو موسم د نوبهار یا به د سیند غاړه او یا د مرغو ښکار ګرم به مجلس و د منګي او د ستار ارمان دی تېرې شولې څنګه قسم مرحلې باران دی اوس مې ګیره سپینه غاښ وتلې ټیټه ملا اوس مې خلک بولي په بوډا او په بابا اوس شومه صابره د عالم او د خندا ارمان دی اوس مرګي ته پاتې ډېرې کمې پاسېدې باران دی همدغه سړی دی صابر صاحب زموږ سره دلته ناست دی هغوی ته بلنه ورکوم چې راشي موږ ته خپل خوندور شعرونه واوري صابر صاحب السلام علیکم ملګرو زه خو حیران یم چې په دې دا کوم خلکو دا کلامونه ویل او دا کوم شاعري وکړله نو ما خو دې شاعر نه راځي او خو لکه نن زه دومره خوشحاله یم چې دویم چې ما خیال کې د زندګۍ ډول را خوشحاله یم ورسره یو خو مې دا خواږه ملګري ما ته میراث وو او یو د دوی نه د دوی په توسط باندې تاسو غوندې خلکو نو زه ډېر خاص طور د اندړي ته شکرګزار یم چې هغه ما ته وایي چې ته راشه ولې چې د دې نه به زه محرومه پاتې شم نو ما له ډېر خبرې نه راځي ما نه سره نه راځي او یو نظم درته وایم ما وایي چې زموږ د سوات په حالت باندې کړم ما وایي چې د تورو زلفو وننګو خبرې مزه ورته وه ماته د ژوندو د پیالو خبرې مزه ورته وه د تورو زلفو وننګو خبرې مزه ورته وه زما ځوانان په خپلو وینو کې لت پت پراته دي ډېر کال بوتونه بې کفنه بې تربت پراته دي ثبوت پې نشته خو جیلونه د برجت پراته دي مړي خرڅېږي د ډالرو په قیمت پراته دي نمړو ته د لیچو د زانګو خبرې مزه ورته وه مړو ته د لیچو د زانګو خبرې مزه ورته وه ما ته د ژوندو د پیالو خبرې مزه ورته وه د تورو زلفو وننګو خبرې مزه ورته وه د حیرانتیا خبره ده د جنې خپل قتلوي هم دې په خپل قتلوي هم دې په بل قتلوي که خیال دې وکړ نو د سر سړی اول قتلوي راځن ته پاتې حاجت نشو مل چې مل قتلوي نو په داسې حال کې د سپرلو خبرې مزه ورته وه ما ته د شونډو د پیالو خبرې مزه ورته وه د تورو زلفو وننګو خبرې مزه ورته وه راشه وګوره کورونه مو کندرې ښکاري کنیزې ورنشي صفا درته د لرې ښکاري چې دا مونږ څه کړي چې تاو رانه لښکرې ښکاري زمونږ جړا د غاصبانو ته سندرې ښکاري نو پرېږده دا من د جرګو خبرې مزه ورته وه پرېږده دا من د جرګو خبرې مزه ورته وه که رب راضي شو نو ډېر ښه
में जैसे जवान बराजी सारे तरह मरी इस्लाम बबोल बारे नुमावे कर बराजी शोनो डेर खां हालत बाउई नमा जरे जरे दाद जारी कुवत बाउई नमा पख परुस्तर गुद दुश्मन जिल्लत बाउई नमा दानी यकीन दे दाला अल्लाह नुसरत बाउई नमा खुदा बेरा हौसला दमजो खबरी मतो चवा मात दजुंडु द प्यालो ओ खबरी मतो चवा द तोरु दल पवनंगो खबरी मतो चवा पयकिन पगुमान की परख डेर दे लगबुताओ पे इंसान की परख डेर दे चावर यदिता बारान वयलेना दे पवर यदाओ बारान की परख डेर दे नचर परख दे कना शक्ल यादे पकचराओ पाकिस्तान के परख डेर दे शायरान बासी द्वारी साफीगी पसाबेरो पा रहमान के परख डेर दे वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी घूंघट बदरो का घूंघट बदरो गुरुनु कदर सपीजनी वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी कतल दयम इंसान बटूर इंसानियत कतल ने कतल दयम इंसान बटूर इंसानियत कतल ने कातिल ख्वारशवे कातिल ख्वारशवे दसरनु कदर सपीजनी वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी पकिताबुनु की दैलम खजाना प्रतवी पकिताबुनु की दैलम खजाना प्रतवी अनपढ़ सड़े दा किताबुनु कदर सपीजनी वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी लम्हा लम्हा कीमती दुमरा चीता बिनिश्ता लादा लादा कीमती दुमरा चीता बिनिश्ता वो बदबख्त खलक दवख्तुनु कदर सपीजनी वाय चिड़ुन बदरंगुनु कदर सपीजनी साबेरदान स्तड़ी कवे शेरुन चलान के साबेरदान स्तड़ी कवे शेरुन चलान के सड़ी बुतान शू द शेरुन कदर सपीजनी बारांद प्यारा तराया दिश्वेद ज्वन सड़े किसे अरमान व्याप व्यर्थ रावले हगतलीर वदिश पे बारांद दासी रात यादीची बारान बवरे दो तुम्हारा आवाज बारांद व्यारा तराया विश्वेद जुंदड़ी किसे अरमांद व्याप व्यतराले हवा तलीर वदिश पे बारांद दाची रात यादी
न आवाज में ना थी خير दासी रात याद की बारान बवरी दू कोर जमुंग खाउर जय पजय बससी दू मुंग बरवाने कहो बाबा बकारे दो बारान दे वार मान दे मोर बपा खवरे गर्मी पराते बारान दे यार तराया दिखेद जुंदड़ी किसे अरमान दे मोर बपरा डोसर पीर वीरा कौल मुंबरुनु ख्वाइंद पा मजा फड़ल वखबरू परू बंदे रंगुना बदलवल बारान दे वार मान दे उमर लावड़ के इंसान लोए दे बारान दे प्यार बांधराल मौसम दनो बहार या बदचिन गाड़ो याद मरगोखार गरम बमजलसो न मंगियो दाचितार बारान दे वार मान दे तेरे छोड़े संग किस्मा किस्म मरवाले बारान दे उसने गिरत पिनागा वतली की तमला उसने खलक भूल पा बुढ़ाओ पा बाबा उसको मचा मेरा अलमूद खंदा बारान दे वार मान दे उस मर्गी तपाती दी कमी पास ले बारान दे